السلام علیکم ملګرو څنګه له جی خې امید لرو چې تاسو به ټیک ټاک یې نن موږ روان یو جی دلته کې یو نوی ریسټورانټ شانو دی فاسټ فوډ والا او نوم یې جی چارباغ کې دی د فوډ کورټ او ډیر مزیدار لوکیشن باندې دی چارباغ په دې بازار په ټاپ کې سیونه لیو نه لګ مخ کې د چارباغ والا باد په منځ کې دی نو تاسو سره راځي موږ سره راځي او ورزو چې دی کې د موږ سره سسري دا جی تاسو لیدای شئ دا انټرنس جی لوکیشن ډیر مزیدار دی موږ فرسٹ ټایم دا ٹرائی کوو جی او تاسو ته یم خایو چې دی کې کم آئٹمز دی دا غی بارے کې او یا تاسو ته لاس کیږي کم نه موږ ریویو هم در کوو د دې آئٹمز بارے کې کم فوډ دی هغه تاسو ته خایو او ور سره جی کم نه دا غی بارے کې با ریویو زوم تاسو سره شیر کوو Vital Pio, Zindagi Jio. Nu-mi de la tu, nu-mi de la tu, nu-mi de la tu.